اجمل سے فرمائی پدیخ اول فضا کے چھ ہم حسن شتا ہم مینا پدیخ اول فضا کے چھ ہم حسن شتا ہم مینا رباب قدل تکیق دینو بخبل بٹنگی اس رازی ستاسو دا سینے شاعر دا پختو مزاہی شاعر سرخیل ماسٹر شرافزر سے اچھے خپل نظم آدھی بدقسمتی دا وا چې چشمې پاتې شوې ما هغه وکړې کاغذ نه خو نشم ویلې په زباني وویل ما بانه ما وډا کوم نه نه چشمه ما پاتې زبا شورو دا هغه کته نه وکړم کما چې ما په مردان کې د شهر علي بچا په واده کې ویلې ما او دا هغه نه زدان چې دما شاعره مرغاہیہ شہر ہے شورو شہر ہوا آخرتک سے تیادہ دا اردے کے ویلے دا دبل جا تاتو تغور ہوا مارے پوریا مبارک شخہ برشب جمع مارے پوریا مبارک شخہ برشب جمع چستا پکور کی یو کرکے مارے تابان پیدا شو اغوے وقت شپا خانان و باندے زیرے ہو کا توری دیکان کرا دیکان ابن دیکان پیدا شد بنا کتا دا حاج ماو ای خوش توری کار دی خوش رو فردی من دی بیر توری ماو ای خوش توری کار دی خوش رو چه دامن دی شو تو زوانان دی دیر شو وی چخپل واری ورم اخپل ولی با زمان سدی خدا خان نو کران دیر شو دغه شان کې ملکه تمام او خوینه وا پیرو پړې شلولې دی راړې شو پیرو پړې شلولې دی راړې دی شرم ورته نه وای چې کټې شه ما ته خلق وای شیخ مګور ما ته خلق وای شیخ مګورا او دې ته هیڅوک نه وای چې پټې شه پیغلو پڑی شلولی دی راڑی دی شرم ور تنوائی چه کٹی شے ما تا خلق وائی شیخ مگورا او دیتا ہی زوک نوائی چه پٹی شے دادا آغا وقت کتا وا نوزنی وقت کتا دادا پخوا پیغلوی من دسی پتنا دیو پخوا پیغلوی من دسی پتنا دیو پخوا پیغلوی من دسی پتنا دیو بے غربانی دو اختیار دا من دا بن لاس کے دے موبائل راگے اوز دا ارے پیغل لازو کے دے موبائل راگے اوز دا ارے پیغل لازو کے دے اختیار اخپل شو اوز اخپل عزت پخپل لاس کے دے نو آغا وقت کے خما کم نظم چے مشور شبہ و اکوٹو کباری کوٹو خواب اڈیر دور شا آغا دا کوٹ دا مانوا آغا دا کباری کوٹ دا ورو نما پا کوٹ لگم لکھلو آپا کتاب کیوں چاپ شوئے دی اوز دا مانا دا کوٹ نموڑے دا اوز دا اوار کوٹ دا مانا دا اوار کوٹ چا پختو کیوں تا حکت کوٹ ہوئی نزتا تا ننا دے وقت کی اوار کوٹ پا دے ننا مورم تا تا پی خلط ہو چکے دا اوار کوٹ چلے من سے دا ناکام دا نسبن شوی کنیتا کو دا مالداری اوار کوٹا اور بنگلو کے پہنگر کے عویدان ہوئے اور بنگلو کے پہنگر کے عویدان ہوئے اور دل تپروت پہ کانٹا تاری اوار کوٹا اور بنگلو کے پہنگر کے عویدان ہوئے دل تکروت پا کانٹا تاری ہوا اور کوٹا
که کامیر میلان دی نشتا باقی نشتا که کامیر میلان دی نشتا باقی نشتا چه دا پاس پرداداری ورکوتا برساته شکر وقت پا باران کی برساته شکر وقت پا باران کی خوچی لنچی دخل باری ورکوتا برساته شکر وقت پا باران کی خوچی لنچی دخل باری ورکوتا یویش دویش برد پروتی نو چه یویش دویش برد پروتی نو چه دی دنیادی تنی بیماری ورکوتا زچو لگ پتا که او خرم چه سپی راش زچو لگ پتا که او خرم چه سپی راشی در نتختی چه بمباری ورکوتا خوچه خرمبو گوتا که سپی در بانده راشی خوچه خرمبو گوتا که سپی در بانده راشی بیای خلی که تار پا تاری ورکوتا خو خرمبو گوتا که سپی زمرشن نور سلام خو خرمبو گوتا که سپی داری بز مشکل نزاکا توست آنه داری ورکوتا خو خرمبو گوتا که سپی داری بز مرشن نزاکا توست آنه داری ورکوتا نا کمیسیه و نا سادریه و نا پڑکیه دا انگریز پاتی یادگاری ورکوتا و دا قباب از جمعات تشویدن انا دا قباب از جمعات تشویدن انا دا ناکام پریزگاری ورکوتا دا قباب از جمعات تشویدن انا دا ناکام پریزگاری ورکوتا از پتا که دید من دوالی نشم زبتا که تید من دوالی نشم خپوک انجل بنجل ماری اوور کوتا زبتا که تید من دوالی نشم خپوک انجل منجل ماری اوور کوتا دا افضل شیر افضل کلپ دنیا کی دا افضل شیر افضل کلپ دنیا کی کنی دل آزک شماری اور کوتا